warahmatullahi wabarakatuh. Zain Mushtaq Alam Saad Burul Saad Burbad. Shalvar Lakun Saad Yazal Pia. Saad Sahadir Shuma. Ramzan Mubarak Damiyash Na Wujda Marujada. Kadi ki jikam de zamunga. Daganam Utrishal de Ragalema. Daganam Utrishal de Lakitu zamung kara jikama. Kala fam de runa midi walid de mele dati margiri di. Gawandiyan di mashuman de jol lagali di. Zamunga daganam Utrishal shuro de. Charta mazai daganam Utrishal wene. او مشمان اندل دغه کوم دي ټول لاغلي دي شهر موږ له زکات راکی نو زمونږ د غنمو تر شل تاسو ویني کوم مسافر دی هغه بنوي کتلی شهر مطلب د غنمو تر شل شوی دي نه دي شوی یا مطلب ټایم پکې پاتې دي تقریبا د شلمې روزې نه مو ته روزې دي او تقریبا دا زمونږ په وشته مروزه باندې دا تر شل شروع دا ټریکټر دی دا زمونږه ضرور لکان دا سل لاغلی زکات لا کدن کو دا کم ٹریکٹر تریشل کی دا زمون د دې روډ اشفاق وای څنګه ده کی زه الله پسند ده څنګه له سخت کال غنمان ډک دی کته شي ماشاءالله غنمان خو خو خوري ډک دی اوره ها او شاره تریشل کوم شکر الحمدلله خپم ناوم خو مزیدار روانه شکر الحمدلله خبره کار پکې ده خبره کار پکې ده پروس کال ډیر جات کې شو برا پروس کال بس خو مشتاق سے پسو غنمان ته شو زمیدار خو ما سره خراب مطلب بارانونه شو لکه بيخي افر برکت وکړو او ماشاءالله شکل خدي د خیره ماشاءالله شکل خدت دي شر الله ما مر اجر په ډېرې دی ولا تقریبا 35 پیمانه وکړو لا شروع را خیره ماشاءالله او شپغه څنګه بار د جره سره وترې شل نه کنه یرا جی پنجاب ته پوتریو دي چې خپل مور څو به ته تریو ها اول ته خو خپل کار کوو 125 ګرځې کار مل ته کړې دي ها ماشاءالله پیدا پکې شوې ده کنه خو پیدا پکې شوې شو کنه دا راته وایې که څوک تریشل کول غواړي نو خپل نمبر ورته وایې کنه راته تر نو دې شپږ سره رابطه وکړي 0302 88615 0302 88615 10615 په دغه نمبر دې سره رابطه کوي د مدني علاقې اوسیدونکو کې ډېره مننه وکړم کتل کو تاسو وکړل دا واړه ماشومان چې کوم دي ګلالي دا ټول لاغلي دي دلته موږ سره ډېر زیات محنت مو کو کار مو کو او لګیا دي که څه کوجه لګی دا غیره ګډه را وځره ولې لو باندې شبګه
زکات ته انتظار کوي د خیره ده دا غنم لږ پاتې دي او دې خوا تمباکوان دي هغه بادرنګو بوټي دي فصل دی نو راته راته د زړه مې غوښته چې یاره د مسافرو د یو شار چانته کې میز یو پیغام مخې ته کېږدم چې یاره وګوري زمونږ د علاقې زمونږ تریشل زمونږ د پټي تریشل وګوري دا زمونږ چې کوم غنم کړی وو د هغې ماشاءالله نن تریشل وشو دا ګلونه ماشومان هم راغلي ټول یاران دوستان دي ملګري دي خدمت له راغلي څومره روریان دي نو کتونکو دغه پروګرام هم درته وکړو تر بل پروګرامه پورې اجازت غواړم د لوی رب الجلال لپاره د الله په امان.